السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، غزنوي پښتون یم. نن راوتلی یم د یو ملګري سره، زما یو ادبي ملګری دی طاهر لیوال صاحب. راوتلي یو، کوم چې تاسو وینئ دا باغ دی، هسې خو د باغو د خزان موسم دی، تقریبا منی دی په دې سیمه کې. دا واښه او دا شنګیا چې ده خزان سوې ده، خو بیا هم موږ هڅه کړې ده، کوشش مې کړی دي، راوتلي یو. نو دوستانو، زه ستاسو قیمتي وخت نه اخلم، زه به ستاسو په درانه خدمت کې زما یو پخوانی غزل وړاندې کړم. وایي زړګی بس دی نور یې هېر کړه بې وفا دی جانان. زړګی بس دی نور یې هېر کړه بې وفا دی جانان، او هر چاته خاندي په هر ځای کې د هر چا دی جانان. او زړګی بس دی نور یې هېر کړه بې وفا دی جانان، او هر چاته خاندي په هر ځای کې د هر چا دی جانان. د ده په وجه خو ما ډېر خواږه دوستان خفه کړل، د ده په وجه خو ما ډېر خواږه دوستان خفه کړل. زه یې خطا ایسته ملګرو ډېر بلا دی جانان. وایي کړي وعدې یې ټولې هېرې کړې بدل سو یو دم، کړي وعدې یې ټولې هېرې کړې بدل سو یو دم. ګوره څه وجه ده چې دومره په هوا دی جانان، د بې وفا د لاسو نښې مې کړې ټولې ماتې، د بې وفا د لاسو نښې مې کړې ټولې ماتې. اوس دې هغه نقشې ساتي چې د کوم چا دی جانان. وایي دا ټول دروغ دی غزنوي چې یار په یار پسې مري، دا ټول دروغ دی غزنوي چې یار په یار پسې مري. وایي زه خو ژوندی یم او له ما څخه جدا دی جانان، او زړګی بس دی نور یې هېر کړه بې وفا دی جانان. زړګی بس دی نور یې هېر کړه بې وفا دی جانان، او هر چاته خاندي په هر ځای کې د هر چا دی جانان. دوستانو له توجه څخه مو یوه نړۍ مننه. راتلونکو ویډیو مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم. مننه، ژوندي اوسئ.